د کمانډویانو او افغان هوایی ځواکونو لخوا پر طالبانو یو ځل بیا ډیر سخت بریدونه شوي دي. افغان ځواکونو لغمان ولید کې 29 طالبان وژلي. افغان ځواکونو د لغمان ولید پالیشنګ ولسوالۍ کې پر طالبانو عملیات ترسره کړي چې له تیرې ورځې راهیسې 29 طالبان وژلي او 4 نورې ټپیان کړي دي. امنیتي سرچینو صحیحون نیوز ته ویلي چې وژل شوو طالبانو کې یو شمېر یې د یادې ډلې مهم قمندانان دي. بلخوا افغان هوایی ځواکونو پاریاب کې 44 طالبانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. د پاریاب د پولیسو مطبوعاتي مسؤل وایي چې افغان ځواکونو تېره شپه د پاریاب مرکز میمونی په هما او پښتونکوټ ولسوالۍ کې په کوی پشخان سیمو کې پر طالبانو هوایی بریدونه کړي چې د دریو قمندانانو په شمول یې 33 طالبان وژلي او 11 نورې ټپیان کړي دي. بلخوا افغان هوایی ځواکونو په تیرو سریری ساعتونو کې 109 طالبان وژلي. افغان هوایی ځواکونو د تیرو سریری ساعتونو په موده کې د هیواد په لسو ولایتونو کې پر طالبانو بریدونه ترسره کړي چې په پایله کې د یادې ډلې د مهمو قمندانانو په شمول 109 تنه وژلي او 15 نورې ټپیان کړي دي. صحیحون نیوز ته امنیتي سرچینو ویلي چې یادو بریدونو کې د طالبانو مهم مرکزونه، وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي دي. بلخوا افغان ځواکونو تخار ولید کې 15 طالبانو ته مرګ ژوبله اړولې. د تخار د پولیسو مطبوعاتي مسؤل وایي چې افغان ځواکونو تېره ورځ د یاد ولید د مرکز تعلقان په توکمایي سیمه کې د طالبانو سره په مخامخ نښته کې د یادې ډلې 15 تنه وژلي او 40 نورې ټپیان کړي دي. بلخوا افغان هوایي ځواکونو بلخ ولید کې هم 30 طالبان وژلي. افغان هوایی ځواکونو د بلخ ولایت په چارکانت ولسوالۍ کې پر طالبانو برید کړی چې په پایله کې 22 تنه وژل شوي او 11 نور ټپیان دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو در پای راسره لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.